زمان هم دي كلثوم يونس دي دل تکلے کل سائیکالوجسٹ يم ڈاکٹر خواجہ يونس اند ریہب سینٹر دی دا صحیح شو دل تے زمو ڈیل ٹائم او شو دل تے ڈیل زیاد چکم پیشنٹس راز دی ڈرگز ریلیٹڈ راز دی فرسٹ اف آل خدا خبر دے چھی دل تے کم پیشنٹس راز نو اغي نشی مشیری دی زیادتی کڑی اغي تے انسائٹ نہیں صحیح دا دا غین دبا چھی دی کل پتی ڈی ٹاکسیفیکیشن پیریڈ دی شروع ڈی ٹاکسیفیکیشن مینز چھی دی پ میڈیکیشن باندی دی روان چھی ٹھیک شو دی تے میڈیکیشن شروع چھی میڈیکیشن چھی دی کل یوز کول شروع چھی نو سب پراپر دی لگ سٹیبل چھی ٹھیک شو ود ان 12 او 15 ڈیز کے دی ڈی ٹاکسیفیکیشن ہو چھی ٹھیک شو دا غین دبا دی ست انڈیویجول سیشنز پکاری ست گروپ سیشنز پکاری انڈیویجول سیشنز دا چھی مطلب ڈرگ سیکل دی پری دی نو دی تا سنسا دا تھراپی سره دا انڈیویجول تھراپی سره دا گروپ سیشن سره دی تا سنسا انسائٹ راشی چھی انسائٹ راشی نو دا اغي سره دی تا پتہ ولگی چھی مونږ سره دا ڈرگ نو مخ کی مونږ سره کړي وو اوس دا غین باج دا ڈرگ دا وجی زمونږ سره ایس اغه شوی دی وست شوی دی سونه ٹائم زمونږ زای شوی دی او زمونږ فیم دی سمرا دا غی دا وجی افیکټ شوی دا نو سو کی دی تا انسائٹ راشی نو دی سکی دی اغه کی چھی دی وای چھی دا اوس بار بار دی بیا ڈپریشن دا لړ شي دا ڈپریشن د وچ بیا موږ دې ته څه ډیفریشن مطلب چې دی بالکل ډیر دی خفای دی جړاګانې شروع کی دی لو غسه ډیر زیات ور دي چې ولی ما آیا دا کار ما ولی کړی دی صحیح دا نو دا چې بیا د غسر موږ ترو ډیفرنت تھراپیز او غیره موږ غسر سٹارټ کو فرست موږ سیشنز کې دا کو چې موږ ریپو ډیولپ کو چې هغه په موږ سره ټرست جوړ شي انډیویډوال سیشنز کې نو هغه هغه کی ټرست چې هغه جوړ شي هغه بیا موږ سره شیرینګ هغه کی چې هغه سټرس سره سره دی اصل کې باز چې سٹارټ کې پیشنټس راشي نو هغه دا چې هغه شیرینګ نه کوي هغه وی چې ريستر سره خپل دا خی شي مونږ دی و چې ډرګز شروع کړې دي دا و چې خو انډیویډوال سیشن کې موږ سره شیرینګ شروع کی هغه وی چې اصل کې شاته سټرسر زما دا و کنه وجدا و دی ریزن په وجه باندې ما دا دی و دی لاري ته تلې يم نو چې هغه اصل کې خپل پرسنل ایشوز موږ سره شیر کی نو لکه غیته اوس ایشو دا 100% نو چې کله هغه موږ سره شیرینګ وکړو 50% هغه ریکور شي هغه بیا ډیر ریلیکس شي ریلیکس فیل کوي او بیا دا شانتي انډیویډوال او ګروپ سیشنز موږ لخلینو هغه ټایم سره غي بیا هغه شي سټ شي.